کله چې په انسان وهم غالب سي تاسې چې باسکیل بیایئ طالبانو په لاره باندې څومره جي باندې بیایه دغسې چې دا سړی داسې باسکیل تر مدرسې ځي څومره لاره به غواړي دومره وړه لاره که نه سیده پې روان غورځي نه غورځي خو که د مدرسې نه تر دې جي پورې دومره لاره ورته جوړه کړي په هوا خو باسکیل ولته وې پې روان تر مدرسې پورې به څو وارې وغورځېږي کته 100 وارې به وغورځېږي که نه څوک یې غورځوي وهم دا وهم راوغورځېده څوک یې راغورځوي وهم یې راغورځوي اما که د انسانانو دا نفسونه تربیت سي دا وهم مرجوح سي پکې نفس غالب سي بیا داسې خلک مو لیدلي طالبانو چې د بسکیلونو مقابله کوي څه رقم ته جینو باندې بیایي او ویډیوګانې به هم کله لیدلي تاسې خو په خبر پوه شولې دا یوه مسله ذلك بأن الله لم يكن مغير نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم تا باندې چې الله نعمت کړی تر څو یې نه در نخلي چې تر څو څه څوک نه کوي دی وایي یوه خبر خو دا د طالبانو الله عز وجل څه وایي دغه آیتونو کې مثلا ذلك بأن الله لم يكن منكم 20 صابرون يغلبون 200 د مسلمان دا نفس داسې باید جوړ سي خیر د لږ په دې خبره سره تمرکز وکړئ چې سم پې پوه سئ دا څو ورځې مې درته یادوله طالبانو بیا هم پې پوه وئ خو نن به بیخي پې پوه سئ د انسان نفس داسې تربیت کا ان یکن منکم 20 صابرون یغلبون 200 که چېرته کاپیران 200 کسانو تاسې شل تاسې پې غالبه کېږئ وهم برابر کړه دا نفس راپورته که دا نفس ته دا قناعت ورکړه څوک یې وګرځوه راجح و غالب یې وګرځوه طالبان پوه شولې په خبر انی معکم فثبتوا الذین آمنوا الله ملائکو ته پرون څه تیر سو ملائکو ته ویلې تاسې ورسئ فثبتوا الذین آمنوا انی معکم زل تاسې سره یم فثبتوا الذین آمنوا هغه کسان چې بدر ته مؤمنان راغلي دي هغوی زړونه قوي کام قوت ورکام نفسونه یې راپورته کام د وهم لاندې مه غورځوام دا نفس راپورته که چې الله بیا مغاسې ورسره وکړي انا عند الظن عبدي بي الله وایي چې په ما بنده څنګه ګمان کوي زه مغاسې ورسره کوم کله چې کافر سره جنګ داسې کوي چې زه مغلوب کېږم غالب کېږم نه بیا الله دی مغلوبوي که د دغه مسلمان داسې عقیده جوړه سي او د نفس چې خامخا الله کامیاب پورته کړي او په همدغه عزم کلک ودرېږي په الله انا عند الظن عبدي بي په ما چې څنګه ګمان وکړي زه مغاسې یم که ناکامي مې ناکامي مې کوې کامیابي کوې خو چې عزم دې وي وهم اوس طالبانو څومره تاثیر لري نفس راواخله نفس د انسان دا نفس د انسان کې که تغییر راغی انسان کې تغییر راځي که نفس د انسان کې تغییر رانغی طالبانو نعمت په خپل حال طنطاوي وایي په اروپا او غرب کې ممکن برطانیا کې یو سړي باندې د اعدام فیصله سوې د اعدام کله چې انسان طالبانو تر وهم لاندې ونیسي همغسې کېږي نفس چې څه رقم ته جوړ کړي همغسې کېږي ته ورته ګوره یو ډاکټران راغلل په همدغه مسله باندې علمي بحث کوو کاشکې طالبانو موږ هم علمي بحثونه وکړو نوي څېړنې وکړي ابتکارات وکړو وایي هغه ورته ویلې د ډاکټرانو د حکومت نه یې وغوښتل چې کوم سړی تاسو سره په بندیخانه کې وي چې د اعدام فیصله پې سوي هغه موږ ته وسپاره تاسو خو یاسې مړ کوئ موږ به په علمي طریقه باندې مړ کړو وایي زه صحیح بس یو سړی ورکړه د حکومت ورکړه مجرم سترګې پې وتړلې طالبانو په توره تیاره کوټه کې واچو یو سړی ورغی ډاکټرانو نه نور ډاکټران هم ورسره ول پوه نه دي چې دا ډاکټران دي وایي ورته ویلې چې تا موږ نن حلالوو خو حلالوو دې داسې چې تا کوم رګونه چې دي دا غټ غټ رګونه دي دا پرې کوو چې همداسې وینې درنه لاړې سي مړ سي او دا یې ډېر په کلک عزم ورته وویلې داسې عزم یې ورته ویلې طالبانو چې دی په ده باندې د دوی د عزم ومنه دا یې پرې ومنله چې خامخا مې لکه چې څنګه کوي رګونه مې پرې کوي چې وینې مې ښه په کلک عزم یې ورته ویلې طالبانو تغییر په چا کې راوسته ده په نفس کې نفس کې چې تغییر راوست ان الله لم یکن مغیرا حتی تغیروا ما بانفسهم کنه نفس کې چې تغییر راولي نعمت بدلیږي نفس کې څنګه تغییر ته اوس ورته ګوره د په نفس دا ومنله چې ولا لکه چې دوی مې رښتیا داسې کوي چې رګ مې راباندې پرې کوي او وینه به رانه لاړه شي ستیو ډاکټر چاړه راواخیستله څه یې ملاو دی چړې مړې ټولې تیارې کړې وې چاړې راواخیستله دغه چې کې داسې دی معمولي پرېک دلته یې په یو لوښي کې اوبه اچولې وې دا اوبه چې وې ګرمې وې داسې ګرمې لکه وینه غوندې دومره اندازه که درته دا یې چې دلته پرېک ستي طالبانو د باندې اوبه واچولې ګرمې په دې اوږه باندې خو دا خدای داسې په تخته پروت دا وینې همداسې روانې سوې نو دلته خیال ته ورغله چې خو سترګې تړلې ده ښکاري چې ولا لکه څه سختې وینې رانه روانې دي
مازې پرې کړی ده لا وینه دومره دی چې ته هم نه در رسېدلې خو دلته یې اوبه پې باندې واچولې چې دلته هلته خو یې د ده خیال داسې نقص جوړ کړی وي چې داسې دې پرې کوو چې وینه دې ټوله لاړه شي نو چې اوبه یې ورباندې اچولې وینې ترې تللې نو ده فکر وکړو چې لکه چې وینه رانه لاړله مړ سو جای په جای سو نو خو ولې مړ سو وینه نه وه ترې تللې طالبانو انسان چې تر وهم لاندې سي طالبانو مړ سو نیمه په خبر به نه یې تاسې پوه سوي وایي یو بل سړی و تجارب په همدغه مسله باندې تجربه کوي وایي شودې بازار ته راوړلې خرڅولې به یې په خلکو باندې دوکاندارانو مشوره وکړله چې نن به داسې چل وکړو چې دا شودو والا راغی په موږ یې شودو خرڅولې هر یوه به یوه جمله ورته وایي خو مطلب به یې دا وي خو د بل د جملې نه به څوک مغایري چې راغی طالبان دا اول ته چې راغی په دې چې شودې خرڅې کړې ورته ویلې وایي نن دې رنګ ډېر تغییر ده دا ولې هلکه خیرت ته اوس ورته ګوره دا یې چې ورته ویلي طالبانو دومره ډېر هغه نه سو تاثیر لاندې راغی وی ولاکه زه خو مریض نه یم دا څنګه چل ده هغې داسې خندل هم نه په عزم یې ورته ویلې داسې ښه نه نن خیرت ده چې لاړه بل دوکان ته هغه ورته ویلې ولې نن داسې لړزېږي غوندې او شودې راکوي او داسې لړزه در باندې راغلې ده ولې خیرت ده څه در باندې سوي نو هغه طالبانو نور هم د تاثیر لاندې کړي درېیم ته چې ورغی ورته ویلې ولې څه بلا وهلې نن بیخي تلای نسې دا چې در باندې سوي بس طالبانو له ده سره شی خرڅول چې درک راوغورځي چپاسو روغ جوړ سړی و د چا لاندې راغی وهم لاندې تا خو ویلې پرون ماته کنې چې خو جغلطان یې ولي کرامت نن مې درته ویلې چې دا کرامت نه ده طالبانو دا د انسانانو په وهمونو یې څوک کړي په رب العالمین قسم طالبانو علم راژوندی کوي نن ډېر افغانان د باطلو پیرانو د وهمونو لاندې دي کله یې په خوبونو وهمونو کې درو خوبونه یې ورته لیدلي کله ورته وایي پیریان مې تابع دي وهمونو لاندې راولي کله هغه مزخرفات ورته وایي دا ټول کارونه چې په تاسې کې دي وهم لاندې راوستلي خو چې غلطان یې ولي ما ولیده پلار مې ملاکه ورغړي او بیا چې ماته څه وایي وابي چې نه دي غړغړي دا د وابیت خبر نه ده د علم خبر ده اوس مو ومنله که نه که مو نه یې منلي بیا هم راته وایي طالبانو کرامت بېله موضوع ده دا څه کرامت ده طالبانو ولې امریکایي ټانګ درغړي چې مار غړي دا څوک دي اصل کې طالبان دا وهمونه دي کله چې څوک د وهم لاندې سرغړی وي او کله چې وهم لاندې نه سي نه یې رغړولی سي دغه دوکان شودو والی د وهم لاندې که که نه بل د وهم لاندې که مړ سو که نه سو مړ نو کله چې د وهم لاندې سي بیا دې څنګه کوي دا طالبانو بې علمه خلک دي دا هغه خلک دي چې اړه وي چې د وهم لاندې وي الله دې موږ د وهم لاندې نه راولي الله دې